أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. ویلکم ټو هوم اف بایولوژي. نننی زموږ ټاپک دی چې فنډامنټل پارټیکلز اف ایټم. کوم ایټم چې دی نو د دې بنیادی ذرات چې دي کوم یو دي، مطلب دا دی چې ایټم بنیادی طور دا د څو څیزونو نه جوړ دی. نو ساینټیسټ خو دا وایي چې دا د 35 پارټیکل نه جوړ دی، خو په دې کې کوم بنیادی پارټیکل چې دي نو هغه دي درې. په دې کې یو الکترون دی، یو پروټون دی، یو نیوټرون دی. دا زه اوس تاسو ته په نمبر باندې وایم. نو اولنی چې دی هغه الکترون دی. نو الکترون از نیگیټیولی چارج پارټیکل. الکترون چې دی په دې باندې نیگیټیو چارج وي. its mass is equal to 0.00054897 AMU. اوس د دې وزن چې دی نو هغه دا دی 0.00054897 AMU. د A مطلب د اټامیک، او د M مطلب د ماس، او د U مطلب د یونټ. او دا ډیر واړه پارټیکل دی. نو کله چې موږ د دې ماس معلومو نو زموږ سره د دې یونټ چې دی AMU دی. نو دای چې دی ماس دی، دای وزن دی. بیا په دې باندې چارج اف ان الکترون از 1.6022 multiplied 10 raised to the power minus 19. او د دې چې کوم چارج دی هغه زموږ سره 1.6022 multiplied 10 raised to the power minus 19 کولم چې دی برابر دی. نو یاد ساتئ د الکترون چې کوم چارج دی نو د هغې یونټ چې دی هغې ته موږ کولم ورته وایو with negative sign. او په دې باندې چې دی نیگیټیو ساین یي، لکه د 19 سره تاسو وینئ په دې باندې دا نیگیټیو ساین دی. بله پکې دا خبره چې الکترونز آر ویری لایټ سمال پارټیکل. الکترون چې دی دا ډیر زیات سپک او واړه ذرات دي which revolve around the nucleus in orbit. او دا چې دی گردش کوي د نیوکلیس نه چاپیره. او د دې چې په کوم ځای کې چې دا گردش کوي د دې چې کومه لارې کوم ډایرکشن چې دی د دې نو هغې ته چې دی موږ اربټس ورته وایو. نو دا و الکترون. اوس په دې پسې ورپسې دی پروټون. نو پروټون چې دی پروټون از پازیټیولی چارج پارټیکل. په دې باندې له پاسه پازیټیو چارج وي. its mass is equal to 1.00726 AMU. اوس د دې چې کوم ماس دی د دې چې کوم وزن دی هغه زموږ سره دا دی 1.0072766 AMU atomic mass unit. بیا دا دی چې چارج of proton is 1.6022 multiplied 10 raised to power minus 19. او دا چې دی چارج دی په اخر کې چې دی کولم ورسره دی with positive sign. خو دا یاد ساتئ د چې کوم چارج دی نو په هغې باندې زموږ سره positive sign راځي. بله دا خبره چې پروټون is 1837 times heavier than electron. اوس پروټون چې دی دروند دی د الکترون په مقابله کې. مطلب دا دی چې دا د الکترون نه دروند دی. څونه دروند دی؟ 1837 ګونه چې دی دا دروند دی د الکترون نه. بله پکې دا خبره ده چې protons are present in nucleus. پروټون چې دی دا موجودي په نیوکلیس کې په مرکزه کې دننه. نو دا و پروټون. اوس په دې پسې دی نیوټرون. نو نیوټرون چې دی نیوټرون از نیوټرل پارټیکل. دا نیوټرل ذره ده. مطلب دا دی چې په دې باندې نیگیټیو ساین شته نه بیا پازیټیو ساین شته. دا بالکل نیوټرل دی بیکاز ځکه چې اټ هیز نو چارج. په دې باندې چارج نشته. its mass is equal to 1.0086654 AMU. د دې ماس چې دی د دې وزن برابر دی 1.0086654 atomic mass unit. بله پکې دا خبره ده چې نیوټرون is 1842 times heavier than an electron. نیوټرون چې دی د دروند دی د الکترون نه. څونه دروند دی؟ 1842 ګونه چې دی دا دروند دی د الکترون نه. نیوټرون are present in the nucleus of an atom. او نیوټرون چې دی د موجودي د اټم په مرکزه کې. نو دا چې وو نیوټرون نو دا درې چې وو دا بیسیک پارټیکلز وو. زه امید کوم چې دا ویډیو چې دی دا به ستاسو خوښ شوي. که نه وي نو چینل ضرور سبسکرایب کړئ، لایک یې کړئ، کمنټ پې وکړئ، شیر یې کړئ. تھینک یو، ډېره زیاته مننه.